حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا روایت تے دے فرمائش نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائلی چی کم سڑے مومن سڑے دی مومن سڑی پی وخز بندی دا یو خزی پو حسن و جمال خیص بندی نظر ولگی دا او فورا دی خپل نظر کتا کرو نو داغت طرف تی بیا ونا قتل نو اللہ تعالیٰ با دو کستا عام دا سی عبادت پا نصیب کلی چی دا غی لذت و حلاوت بدای محسوس کی دی حدیث روایت مسند احمد کرے دے محترم مسلمانان رونو دی حدیث دا خبر از دا منگ از دکڑا منگ او تاسو چی کم سرے دا نظر حفاظت کوی خپل نظر کنٹرول ساتی سری او خزی سری پردو خزو تا نو گوری او دارنگی خزی پردو خسرو تا نو گوری خپل نظر حفاظت وکړي نو الله با دغ سری او دغ خزی داس عبادت نصیب کړي چې دا سری او دغ خزی با دغه عبادت په خوند باندې پویږي په لذت باندې پویږي په حلاوت په خوږوالي باندې پویږي دا نن سبا چې موږ تاسو د عبادت په خوند نه پویږو دا وجه دغه چې موږ تاسو د نظر خیال نه ساتو نو محترم مسلمانانو ورونو د دې وجه نه که غواړئ چې تاسو د عبادت خوند محسوس کړئ د عبادت نه خوند واخلئ د مونځ نه خوند واخلئ د مونځ نه لذت واخلئ د مونځ په لذت باندې پوه شئ د عبادت په خوند باندې پوه شئ نو تاسو د خپل نظر حفاظت وکړئ چې بازار کې ګرځئ یو ناڅاپه په یو ښځه نظر ولګېدو نو بیا فورا خپل نظر ښکته کړه بیا ورته مه ګوره تا ته هېڅ شی نه میلاویږي نو تا ته به الله دغه صفت درکړي چې ته کله مونځ کې عبادت کوې ته به د هغې په خوند پوهېږي د هغې په خوږوالي به پوهېږي د هغې په لذت به پوهېږي او چې کله د نظر حفاظت نه کوي نو تا ته به د عبادت خوند نه محسوسېږي ته به د عبادت په خوند نه پوهېږي دارنګې هغه ښځې چې بازارو کې ګرځي او حجاب نه کوي او د نظر خیال نه ساتي هغه به هم د عبادت په خوند باندې نه پوهېږي محترم و مسلمانانو ورونو تاسو ته چې کوم روزانا د حدیث دا مفهوم راځي نو د مهرباني او د ثواب له مخې نورو مسلمانانو ته لیږدوی او شیر کوی والسلام د دیوبندی مسلک حنفی کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي.